چرا وردی اوشو؟ امی زازا محچه بولا خوشخبری ورکم. دواغان می دخلی پاک نخپل خوره خوف کیو پاغم پخ پو مزوره ده اصفا؟ تسا خفا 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 خدای خیر تا خود ایر بده شو زن تا یاروه چی زو اصفا چی سنگا لارشا سرین را تا مزورا بود دیو خا تا ایسارا شا تا با لارشا بیر خدا اول میمی خدای دیا که مود آقا خدا و بخی بیر خسریو فاقل دین ندی آقا دین من پوسو Pero... Luyashi, Luri, Luyashi. Poor baby, asi padawa pa sirayat su. Nil tadi ye rasiyele le ogat pir raagali re. Mare de khpal kwarele upe sa saakhtu na utaibin su ku ko khudai war rakhati. Porora, sumaru rupaya bakhli? Bas yo 2000 rupaya bakhli sariya. وے رورا مال کڑی روپے لی ہاں ارے زمانہ دس ملے 2000 روپے خی دسا حوالہ مے زما تھا بیا بنا وقت شی ہاں ورورا خ فون تا لس پیو کا گالی تا وی بچ اللہ میں بالکل ٹک ٹاک کی ہاں لاڑا ما فما خنا خشن مال چرس چم یو غستا دا پلان نا اور کی ولاڑے او یو تا مون سر اندق پلی نشیل پیسی نشتا نو تال دا کم زینا روڑم کم زینا موری دا ما چنس پا کار دی چنس پا کار دی کم زینا چنس روڑم دا انتظار گئے ختمش ہوئے وقت ولی کو او تاس لسی دا بنا بسر را اولم داوارا لگا ہاں دا سیدر نمالا
لاند مار دغ ز ز ز استرنج دي سي او كشوا وداليمي ورنگت گم يوما انور بچی زما سلویختی پورې دلته ما او سلویختی نه پس پس تاسو ځان سره خار ته بوځم زما ټول کلی ته داخم چې زما وراره ملوس نه دی سپیر نه دی ټیک ته ماما جی باش باش تاسو ما سلام بچی دی تاسو ما له خپل په شان دی بچی دی لکھی منحوس دے اور خس برگ راگلے رہے ماوی چی اگر لاش شما نشیلا پیسی ملا اللہ خیر کی ماما جی منو سر دے سپیر نہ دے تب ادا سکارو کے جتا دیگن بجتی خانے تو یو سے آپ غریبانہ نو بے تقسیم کی بچے استا سدھر تو پاتی کے دل بالکل ٹھیک نہیں تو بتا اور سالان زن سر خار تو پوسا مدا ظالم لوری تم دو اور گانے دا سی نیو گے ہوئی جارا دو آیا تیرا دمرا خرچہ مدا کم لینا پیدا تو
سوارو کا کوئی سوارو کا مجھ آیا ہے سنگے سوارو کا مرورا وستانر بھی پا مرکوان نتی ستا زلچاؤ نتی تو یمام نملان پیر مان سویرے وستا پا کون کی ستا نتی پراتی ستا دستا لے رورا زما دوخی او ستا رخاون دا من حس اپورے ام ستا نتی کا دل دے تاسی مو آیا تا ماشو بھی گناہ دے وزر ٹک پہ مخورے دم پیدا کیجو سر سرے پل مورو پلارو پڑل او ستا پور تا جراغی مستا زویرو پڑو دا سی من حس او سپیرو پکر لنن کرلن دم پیدا کیجی منے نرولا دا دروغ دی تا تولی خبری وہمی دی ارسخو اللہ تعالیٰ کئی امی امی دا ماشوم مال را چیز او سر لو بیو کم خبر لوری او خیال کوا تو گزاری نہیں پرشا پروین تو دا زور پریزا او دی ماشوم پسی ورشا سر چی گزاری نہیں دیر خبر یا ما خیلی دخوی دی آسی ما وی ایدی کلی دیو کلی پیر آگلی دی چیال تا ورشا ما او دے کور لپی ستا ویزو کم چی دا پلا میں بچی خدا کنا اوگا پی کنا پیسی من پکاری کنا ہاں پیسی با ندر کما او دا نظر تاریس میں گورا خام خاو پی لکن دسا ملتی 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 ماشین ځان په جراو ورجلو او ته ورته ګورې واخله دا پر یو کې سترګې دې په مینه مړې تا بیگم سی په خیر خوده شو ولې جاري وګورې ولې زګر جاري دې باندې نه پزې وکړل تا ټیک ده چه ده مور زلو تیر نره ده خوده پا کارنو کسو کار نشی لدنی سبرو که سبر عبدالغلی رورا دستا پا خبره پویه نشو و خود بیدی پویه ام نکنه ده ما خبره داره چی ده زلان نکور ده دم نفره نگنه تردیر شخص پیره می دزان سربم ستیره کی در پدر و خوری پا سربم کی لکه زمان زلان د کور له بارو ماته کني زما په ځان بجر بجر او خول پسند زلان سپیره دي سپیره دي دې سب سپیره دي او نزیف تا ما زو خراب دي ما در ته سوق زلوي چې زلان سپیره نه دي تاسو ته وهم دي وهم بس ما در ته وي چې تاسو سپیره زلان په دې کور کې نو سيږي
چې دې خبره باندې شي اسپیرو وشه دې نازیه؟ و نازیه؟ نازیه؟ اصطفا، سشور دی جور کرده دی؟ آنور تیار که چی سکول تی بوده ما، نا وقتا کی گی، شابا؟ خدا دی لارم، خدا دی رالم کیسه د شروع نه کی ته وای چې دا وایخه او ته بیا سره راځه شاب شاب ډیر ته انتظار کوه زه مور له دا کتاب کومه او سره راځم موري دا واخلا ستاد کیسو کتاب موري ته ګرښه پاتې کولای شي زه په کوم شي مادي شي موری تزا مور می نمانی زبا بلتیم راشما اس لارشا نوری دا کسا خو ما نستری دا دا کسا خو ورکی نوا نیاو موری یاو موری دنه جوړ پښور اخلا دې شره اسې نشه را پېوسکی ها ها زګورم چې تا پېونسکی ګره پښو مشو نه وا دا پښو دا کوم طرف نه رااله ها سړي څه شور دې جوړ کړی بغیر د دې یو یو نه کېدا او بس ته هغه اوس کی سوي تر ازم خو مور می تر ازم ماری Пойди черта раз, куру пуши. Спиро, там асосо зарма не кари. Че за маде курта мараса, за ма курма спира кава. Зубух пали бади пашра гали.
کار نشی. ماما جی، تو چی پور تراغ لام نوار تالو وا مامی ماجی مچل چاہیے. ماشوم گناه صدا دست بیره دی زمان دا کوری او باسا دیر ظالمه نو دی تم را بودا کس تازل نرب رشو نو زمان پا خبرو و نو دی معصوم پا معصومیت با تمیشن چی کمی خرچی نو جو رای اصفا خودی خبر شو تا دی سپیره که لیتر نسه دی ماشوم دی نه درشتا نه ورشتا نه موشتا نه پلاشتا بیا دست بیره تا پخبار سمبالا بچه خدای دیتا در نیکو ادایت خدای خبر چه دا مامی ولی نکوی در سو پوری بسی دا بیزوگان و دا شادوگان و دا پیشوگان و آوازوین و باسم تا با تیرا پاسم ستا شکل اندو پیشوگان بشانده ای ستا پا مینه کی پیشو شما خدای خبر چه دا مخ که بران سس جوری دی خوایا سده پارا دا دل در آوستا ما میں لڑ بشوں چرتا سے گپ شپ بولا گوں خبریں بول کیوں او دا خبر کور کی نہیں کی گئی دا سی پمڑا کھیٹا پکور کی خبر چرتا کی نہیں چھ گیا خدا خبر پر دا تے زلان پر بار کے لگ سو چکا چلتا پکو ہٹل کی پروت تھی بس تو دوا کا چھڑے ما تو نوکری ملو گی میرے تا تو پتہ لگ چھ زما خوب پر سر سورے رشتا بس سوال تا سو کرو سن زما دا مطلب کھنا دی ستا پا مطلب زب کوئی شکریہ خدا بے وسی و لاچاری داد انسان پا وسکی نہیں میری سلام خوز امار از رسار دے او زستا سی ما تا زمان دا زر دنیا ہے زلان زلان څه سوچ کې خبرې دا دارا ته وایا چې تا روټه خوړلې ده تا خوړلې ده زما په سر کې سمخره چې تا روټه خوړلې ده چې د خپل سر کې سم دراکو باجی موږ رښتیا رښتیا ته سر دا سمړې سو خوړلې ده اوف خیر از چلته روټه وخورې نه نه ځلته نه زم مامی غصه کیگی بیا زپوشم او زمان مور تر از مسارا که مامی والم کنه افتر من میزم واری خواه خود را اتلم خود بابی زن سر کرده خود اینو یاریگا موری داماشون خود سهر ده سوگی دی خود ایری دلوگی مرکی اوی بیبی اللہ دی مافیرا کی ما تا خود زلان پا شکل کی دخپل مرک پولی او ستاد زی قاتل شکاری یاریگا مدام چی چه تخور می و خرزمی خوری نکی و خول میمی دار دیر سخت تیره دی تا کور اون باسا وی باسا تا کورا موری دو چه روٹه نده خوڑه لی دل سل پیوالا او چه زهر پیو خرا لالا لالا جنال سرمانی کنم جی تخیر دیگه نشی اڈو مریم نا موری دا تا ډیر زیات بدو کل مامی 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 زه پاس شوم خدایا ته خدای شکر دی ته کی وځیا چې ستاره روټه راوړم ها ولی زه زما او پاس کې دومره خوشاله نه شم دا ته مو وګدي ها ته زما پاس کې دومره خوشاله نه
زستا په پاس کې دوه باندې خفه نه يم خو زلان باندې مې ډېره خپه کیږي ولی څه چلو شو په زلان زلان بیا سما مور د کوره نهر نه ورو وستو زبرن په خپل زلام باندې ډېر خوټ کې روټه اشتهار پیدا نه او سره کې پپا تور بلا خور کا جوړ تا بنگړو شور کا خبره واره
تا مطلب خبره کوا تا مطلب خبره دادا چې ته زما ډیر زیات خوش او زه تاسو سره مینه کوم خو فلال زلا بینو تو زګا مې ما ولي چې زما مور تا د دې سیس دې ضرورت دی زه غیر دا ورسوم بیا به په سوچ کوم سوچ نه پې ما کوا زما خیال چې ته به ما خوبونه کړې بس دوا کو زرانہ چھتے ماتے خوشانو کری ملو نو بس یا و مزی او دما شمانو دوا گانے پس کبھی بلا کتا سو نو کری ملو شی ما بلان سر اسے بس تا دوا کوا بیا بٹول آلا تک او دوارا بھئی او زیو شتیا ہاں دادا جان ما کتا یا اللہ زما بھئی جان تا نو کری ملو کی یا اللہ زما دوا قبول کی یا اللہ زما بھئی جان تا نو کری ملو کی یا اللہ زما بھی جان تنو کریمی لوکی یا اللہ زما دوا قبول کی یا اللہ زما بھی جان تنو کریمی لوکی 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 ریم کنا زمان حسین سار وقتی بی جان زمان شکل لی دلیو داسی مو آیا داسی مو آیا زنان تا من حسین سپیرو نی نو بیا زمان مامی ما تا سپیرو ولی ہوئی اغا نب ویگی باتی اغا پوئی گی اغیر خو سبق میلی دی تا سبق میلی خود و قرآن پاک سبق اغیر که اللہ تعالی فرمیلی دی چیو انسان سپیرو ندی باتی زوردم زمان پزلا کی شکل تسپیرے تا منو سے بھائی جان تا سم ما تسپیرہ وائے آو تا تسپیرہ وائے تہیر سپیرہ کسا کسا سار مستا امک نو میری دلے نو نبا بھی ایکسیڈنٹ کے لے اور نبا آن نو کریت لے سپیرہ دل تسکے نا دلاز تکو ضرور نو کری لارا انوارا بچی نا تمانے میں چھتا دیر سپیرہ دے تا من ہوسا دے تسکے سالے میں او ګور سحر سبا نه تخپل سپیره بوتار خودلو زما دا نور دا حال شو سپیره زالان نه دی سپیره تی تا ورته سهار وخت خپل سپیره مخ کودلیو سپیره اوسه زما دا کور اوسه ټول کور دې سپیره کړی دی اوسه زلانا خبردار کور پسې دیو کدا ما غشو نه خپل بدر باندې ماتې کو مهري دومره ظلم ولي کې هغه ماشوم دی ولي د کور وستو
تیر ظالم او چایل خزای خدای خبر چی ستا انجام پسې کینه بچی کینه تسبیری تا ته پدې دنیا کې د ژوند تیرولو هیڅ حق نشته تاسو کې زنار پیه بابي پیه چې په دې پیه بخو تاسو پیه دا بابي خوش کې راشه لیو نه شې خو نه نن د انسان مخ ته د نور دی سپیری دی بابي Nu bia da mama, vor respira de baci, vor respira de, vor respira de da mama. Sta ma spira de, sta de mama, vor respira da. یرا مامی تا رشتی آوه اپا رشتی ها سپیره منوز ده سار سار می داغا سپیره مخنوه دیده نبرا نو کرید دو نبا می اسیلنٹ که رو تاسو دوارا مشتی آوه ہے سو ای ماما جی سو بلکل ٹھیک رہے ورا بچی تا بچر ته انټرویو ورکړی وره آوا ماما جی تا ګورا د شندر په بیت امخا مفتو سي دنا او د ګاډي سو لکه دې وسوالا نار ستره دې اتا چیر نه کړې صرف د زیزو په نو کوم بتا ته بلا دې دا ما په خیال کې کلان سپیره نه دې ستا دا ما مس پیره دا وشي زمانو پکې ماخلا تا نو په پکې ولې نه اخلا د چې مخ دې په قانون کې پوتې نه خیر او شر خدای هغه عظیم ذات په قدرت کې دی چې چا چې دا ټول دنیا پیدا کړې ها او سما سلان بے گناہ دے ها او سما سلان بے گناہ دے او بچی ہو زالان بے گلا دے معصوم دے فرشتہ دا گناہوں کو زمون دا مخونس پہلے شوی دی انورا دا سی دی دا زمانہ مطلب چکے دی چې دا زما معشوقه ده زه دې سره مینه کوم
خیر خودی من خورا تا پیار دیر نیز دیشوی بزید آسان نزدیکی دیر شما سن کما وی لکه دا بخوا تا دا خبر بریگا دا تا زمان خبرم آگا مطلب خبره کوا ما تا پتا دا من سبا بغیر دا مطلب نا خلی خواندانو تا نخاندی تو پریده سریم دا خیر سر انورتم نوکری میلو شوا ولی ما هم دا خیر سر زوانم زوارم چه زیدوانو وادوشی تا تسیم نخبری که واده زیست دا ماشمان لو بخونه دی تا جمتا یا هون دی سریا تا غیر بفکر اوسا هر مور تلو پیدا که دو سرا تا غیر داشت برابره او دا غیر داشت ما برابر کرده دی نسو یه بشما سینگه چیز تا خواه دا سریا زم خدا خواه دا چرا کنی که دوالا دا غیر بانو بار دو حلیمی حلیمی مبارک شا ساده وادو میتنه روان اتوار دی زمان وادو روغن راتنی که اتوار لا وان مرا دا حلیمی واده دی خوزر نبوانم چی دیکی زالان شایلشی و خور مینی تا فکر مکوا چیزه جواندیم کنه یلان لبنه داس نشه ورکمه داس نشه چی بلکل ممرشی هرورا دا پیسی واخلا و چی هر سکی گی چی داس پیرا پا دیواده که شامل نشی و خور مینی دوم نشه و بکیو کمه دوم نشه چی دمبر پا خوب بونشی یو لا پیسې پونی دی او بل زمان نشا تاسوی تاسوی سبې کوټی خبره کوم د بریت نه دی وینه ساسي بلاس کې تم اچلا او خور د شیرخان به تو سره مینه کوي کو تا کې لګم غیرت دی نو مخ کې د خپل بریت خرایا او بیا د شیرخان بریت خرایا کدو ویم گتا تا سر دومرا دیر مینا کم کنا سمرا چیزا ہے یا کولی بریتو سرا بریتو سرا؟ ولی تما دا بریتا تا سپخ کاری سرا جا زخا پا دان دان پکیگا ما زا خوستا دا بریتونن دیر متاثیره حیاناکی دان دان
داسوک دے دا خونی لالا دے دا زا سوی نمائی آنا کے منگ دوانا دل تک ملا کہو درستا پوننگو کے چھد چاد وین رہن دے زماد پاک ملے حقیقت کو کی سرگن دے درستا پوننگو کے درستا پوننگو کے چھد چاد وین رہن We'll be right back.
لاند زخمی کدوم ایسه افسوس نیستا؟ تا خویده زخمی کدومه؟ زخویم که مر وینو زبا اوم نوی خبا زلان ستاخ پل رور دی ستاخ پل وینه دا اغا سپیره ده منوز ده اغا دا اغا پا وجه نن زبا خپل خوشحاله پوینشو شکر دی چې خدای پاک ستا ژوند بچ کړی دی خپل بچ کېدو خپه نه یم بابي خو خپه په دې یم چې ژوندی ولې پاتې شوم داسې مه وایه پاګله ته خو زما ژوند دی ټول خلک زما نه نفرت کوي ما ته سپېره وایي خو یو توپ او یو زما پاده چې ما سره ډېره مینه کوي چی سمرا خوش قسمت ہے چی مادت تا ملاو شاید آئی تو سپرا بد قسمت ستادا خکولی ویخت ستادا خکولی پوزا ساده خونه ترده دوبرسی پتونو خودو نارک نوبا سوبرسی پتونو تاز پاو کرو شیر خانه کت زمان شوی نوز خوب امره شما حسن آیا ناکی ستاده محبتانا او آشکانا خبر خوبا ما دوبرسی رو کو دوبرسی رو بنو کو سیزی مجبورتم تازر بواده کولو یو تا پوست نوکم تا زمار پار سو کولیشی و دا زر سراب ستا دا پار زخ پل زانم وجه لیشم داس خبری مکوا خو خود امکوا تاسو شو نو زمار بسی کیگی اسی ما بیمو خواسم کرا چه تروانیو کنا تا زلان ممزان سر بوزو ما خلالت دا غسپیرنو زخ پل زان وجه لنگوارم اغا سپیره ده منوز ده چیگ دا زان سر کرا چه تا مبوزا خوز پیرا او من خوز خود تمام آئے کنا سامانی بود دیرنا او بس شد رہی زان خیال بس آتی خط مدنا مراد لکی گوش ری انوارا بشی سمادا لیمی بزیاد خیال ساتی گوری خمان جانا بابی
سلانا ته جاړی زابی چترانه زه نو جاړم بنا دلته وت سرپ ما سر مینه کې ما سر به مینه سوک کې سوک به کې راځه په مخ مول نه دا ستیره دې منفوس دې اسې نه دې ته ته تکلیف درته په لارې ملو شي ضرور مې رښتیا وای دا سپیره دې ته په مخ مو دی او ما سره چې څومره دولت وو هغه ټول ما د کور په جهیز لګول دا شاته ټول سامان د جهیز پروت دی او قسم په خدای کوم تر اوسه پورې یو مچ هم نه اسي او اوس په جیب کې یو ټکم نه لري و کینچی کینچی ما ستا دونه خبره غورې ده بسه څنګه شي خانه بچیا نو پرابلم هیڅ خبره نشته ما ټول جهاز ځان کړل دي مثلا یو کټ پای کې زموږ دې د خوشاله کې کو یو خبره مې بل وره څه خبره زما په کور کې ډکه یو کټ دی د مل منو دې په کنيشتا مل منو لا بتا څه خپل غم کوي او چنچی کنچی سیفتی دا میلمانو زی نشتا نو بیا با مون سکو گورا کنا چنچی گاتا اللہ دا دوم ریزت منتا سمرت استا غنه دا دستا نو دوم برا متاثر شو سمرت چیز استا دا بریتو نو متاثر ایم چنچی کنچی سیف والا تا پا مون مانی دوم برا بوج وانچه و دوم برا بوج د املادا تیر براله مات کی خدای تمیل منو مسکو دل ته ډیر زیدی زما ضرور کو ډیر غټی ټول ملوانه باندې ال تراشی ها اې غم مګوا ای شامسی دا زلان دی کور دی آو زه زلانه دا ستا منجه در دی دا چه را لیگه دا ستا بابی را لیگه دی بابی؟ چه اوز که کرا؟ نا میرا بانده سوم را خط زمان لابی اما سوم را خیال ساتی زلانه بچی دا دول دیر پیسیزن سرد کم دیر راگلی دا مال خپلی بابی را لیگو ها؟ بابی؟ بابی ها؟ بجی مت سکی جامعی منشتا اختر لما به جامعی جوڑو و شاده سریا نشاس مور و پلار ملینو اگر نوی جامعی نجوڑی ورسل النهك
کاری سنیه آو نا که رشته بود آجی این خانم آجی جما دا اندور بلکل دروغ وی دا دروغ دنه دا سسر زدروغ زنن ما دا نا بخبر لاس سر از یک دراویستی در دایم شر خانم چی یا با دا غل اخلی او یا ما یا ما دا غل اخلی او یا ما من این خلی دا خلی بولا شر خان دا ما از بیزن ما او دا ما دا سی پیسه لکی چی ما از غب دیو بندیگی زم آجی واورو دې د خپل پیسې لا واورو ورته زلی ولو سپو خوڑلی ما چه تا حقو باده پارا بلا دا گل گل دی خزا پریده ما سخبال کار کوا مرا بادو ریده او زکر نا سرلا تا نیغ نیغ گوری او زا آی آی وی دنیا دیوانی و پچا تیر پچا حسرا لزوانی مچیل آزوانی مام تیر کرینا ستا پشان چیزمان اونو دیر توپو نا بمیوان و دا ماو مرتی تی راشی کنه نو بیا بدر نتا پوست کوما آغا مشاران وی چی سکاری خبری بی ما هم پل پلار دا پور شرلی پلار می شرلی ما
زلانا تا خود پخپل دل کور نوخ کرم بچو و قسم دی پخلی چیزو میں تا زاغ کور نو باسم آو و خون دی بی نن کو سبا دی لور دی دی کور نو واپس کاروانا دا اسے پویا نشکرورا پویوم دی کنا لور دی نانوان نا پتی پتی زلان تا پا منیانر پیسی لالی گی او کو آگا تا پا تاولا نی رکنا می لور نا منی تلاک پوری کی دیکھ سرے کرشتیاں میں ما و زلانا زنی پخپل انگور دا کور را شللیم قسم می دی پخلی دی دا خور دا دی کور منی شلم تا زمان زند می خدا باجی راغل نظر آنداز روپے آنس سلالا ایم دا کپڑی نی زڑی شوی ایم بدی زر روپو آلے بدلا خستا خستا کپڑی اخلی ماں ہاں ہاں نوشان دی لور کور آنے ہاں سپیرو اوزا دی کوٹر نا اوزا بس بیگم سے بس ایم دیر اوشوا چی دی پا دی کور کی نی کنا نا زمان پا دی کور کی نیم چی دا سپیرو رکی دی تور سر سر کی ورکشا میلا آتی اوزای عبدالغنی غلف کوبا سنگ انتقام می در نواغ است زلانا دا خود پینگو دا کور اوخ کلی وم او ما پا خور بیمی دا کور اوخ کلی وست پا پا کوارتر که پا غزی زل اوخ کو خوبو نکو ما شتیر رخو چرتو دا نه دنیا ډیر لوی ده چرته خو ځان ته سر سوري پیدا کوم غریشته را یاچو سره یاچو مونږ به کراچی ته ځو خپل بابلا تا خبره خو ټیګو کا زه چې څو چلا بنیا ته لګو زلان لا دا زمونه ته پوسکړه دغه ته پوسه خبره ده خو زر روپے وی ماغی ما شم لولی گلی زریو کا پیتے سوا خو نن لپس کا دے زمان دے چازتا بغیر دا سکارو کو نو زمان دے بات بسوک نہیں انورا انورا وائی لمبی پا وزی دلو خو خوب کو سیا کور کی خوا پاس مکا پورتم تولا دکی ممی خوگی دلو زلانا و زلانا و سیاه را مصیبت را من سیدل تر آبلو چه شو زلان؟ او تده شو سکر؟ و زلانا ده خبر نی؟ زلان خود دل ده نیستا چرت لارو زلان؟ و پروین چرت ده؟ و خلالا پروین و زلان خود دیمین کور نشللی نی او نبو آتر مال را کو تا نیده چه اگه دلتا نیشتی لبتا با دلتا سینگا او سیگی دره اوزه زیکو را اوزه اوزه وکم نیرانی خوکو عبدالغنی اولفی کما دلتا نیزه نیشتی دیوز بچو اولا یخنی نبا ملشی او رشتیه
زمام کراچی ته زم ما سره خو کرای نشته نو رچر ته په ټرک برک کې بلاشم ډیر ظالم او جاهل خبره ته خبر چې ته به کله په لار کېږي هغه سپېره چوټو خو راله زه یې مړ کړو اوس راله په نور هم کور وانې دا څه کډې وډې وایې هسې نه چې دا مازګه مې درته خراب شي Hospital de Ribuzam. Dá passa, dá passa.
راکی دا وقت دا زمان دا طرفنا ابن توفا تو آسی آیا ناکی یو خبر را توکم سا خبر تو آسی نمانی چی تا خپاشی زن خبر کنیم باید وعدا او وعدا ماوی دکه مې ورته مې دا برت خرولی دي کنه دا شول مې بیل کو سپک سپک ښکاری اے په خدای په دې کې نو دا ښکاری ته واړو دا وینا چې ما پوری شونډې مشته او کنه شلکتی په تام پریزه ستا په دې بریتم ما خو وین چې ته د مینه خبره را سره کې ما خو شلک را پرې نه وته خو په بریتم شلک را پرې وته ځکه خو لاړ ختم شو کنه شکر دې چې ستا په بریتو شلک را پرې وته سما خبره واره زړګیه صفائی نیم ایمان دے او نشی نشی وجہ نہ نورن دے نقصان ور کئی بے اس پہ یو کار کو زردیا سکا چو زما مور پلارم ادی نہ لت خلاص دا کار دے پماش دا کار دو کو کنا قسم پخ دے ہٹی نام دے لگا وزر گیا ماتا استاد مینا تے تور نہ غٹ انعام دیر پر تکلیف میں نہیں کرا جے تا تالا جان راون سو پرزی ڈاکٹر نہ پاس پچتے نہ سما وا وا نیما نور بدل تے سو ما اویں گورم نہ فور نہ روشن نہ تے نہیں تے غلی ہو اوس خدا ته احساس وشو کنا خدایا تو وای چې زلان څنګه دی ا ا ا ا دا څه کې مریم خراب یې مړی خزه دارا تو وای زلان چې ما کومې پیسې لګلې وی پاغه یې زاله نوی جامې جوړ کړو کنا بیا ا خدا ماما جی ته دل تکې نا او ز تعالی ګرم ګرم حلوا پخو ما ٹھیک دا عبدالغنی ورسی توبا استقبال پالوان شو لما میدادو کی تکور سید خیره چه باجی سشو زودیم رو نرم دید وقتیم دلتا راجا ما اوکی زلانا ماجی ماجی زلانا تا پسو
باجی تا نه وخت کو چې تاسو درکم بلاره کی ګاډي کوله ستاره سر پسې تا مې روټه ورا سر نه اورېدم تا خپل په ګاډي لګی دا ته دا خبره پرې دا اے په باجی دی هسپتال ته را روانه دا باجی ها اے هغه وګوره وای ما خسته پدې اخره چې شو زلان سنگ دی؟ اغام ٹک دی چرت دی؟ زی چیزو؟ بابیب Selana Zu Raze Kine Stasu de dwan te bi tik khudi kana Tik you Wait تا هما غزړې کپړې چولې دي زلانا ما چې تا نه کومې پیسې را لیدلې وي تا نه مې کپړې نه دي جوړې کړې بابي هغه پیسو خو ما ځان نه کپړې جوړولې خو مامي را نه په زوره واخېستې بلکل دا رښتیا دي دا لاسه کې مونږ دواړه د کورې وشړلو تاسو دواړه چې ازغم ونه کې دا ساسو خپل کور دی بس خورې اسکې او عیش کوي یا الله ستړی شو کړ دې نو ما په بیزل باندې یو راندا خپل ندورنا ما په وای ما نه ډېر غلطیاں شوې دي زه د معافی قابل خو نه ما خو د تاسو نه معافی غواړم ما معاف کړئ ما معاف کړئ خوري ما معاف کړئ خو شه خان زیا دا را ته وای چې تاسو نه شوره چا باندې گئی دا ټول کمال د حیا نه کېلې ترې شه خان زیا ایا نا کا زماټه پر دې زماده ژوند ملګر ایا نا کې راشه ترو بيبي سره ملو شه السلام علیکم و علیکم سلام سمه خی یا الله ستاد لا شو کړ دې چې نن دا وار خاندان په خپل کې یو کو ترو بيبي څه زما یو خبره وره څه خبره شي خان سي څو ګل سپیر نه وي او زنا هم سپیر نه ده هغه سپیر سما بلا جوړ کو دا څه شي شیخان ضیا؟ تر بیبي شیخان ټیک وای. دا کو بیس پیرا پس دلته نه راځي. اے، مونږ نه مې یخه ما ها؟ ته دې وای. زس پیرا ما وځلانا نو دلته را په هیلاور استلی. او یو خبر لیا ساتا چې پدې کور کې مې یاستې او یا مزید ولا ما یقین نه چې ته مې او زه مې يم په دې کور کې مې د دې روز دشمن نکړې کنه
یمن مکوبین نه من نبسط بدي كورك قدمهم كيرلي وزا وزا أنور خان ما يتنمي الناس كيرا كورك مفريني تسمين ان روشنو كما خلي خبر كينا تون كورس كيرا نكي قسم بخدا بيجاد قبيا دي كور ترانا تسمين جاوشنا وويوان سوكو دخيرا ستا سکه بیجان ستا دشمن دی ستا نون نشی برداشت کولی نون نشی برداشت کولی زلانه زلانه لاشا او زان مرکا زان مرکا زان مرکا مستر ور که مریض در پرتیم هنی ملاب نشو مخده بکا تو مبرشی ستا سبب بینی تستو ستا سبب دارس ملابی So from Dr. Sid, Sophina that comes in her own. Mr. Alvar, pass off Sarah Sabe. But if you met this open heart, there is that. I'm not kidding. The person of our soul is open to Ham Hakarsen. That's what she's doing. So who are you? ايو كده كده انا مرسيت بيه ولا شو طب هذه شو بقى تركي دي طب شو كده جيمس دكتور سيد دكتور سيد سوي كده شيء خالص دي دكتور سيد زمانه دي شيكه كي دي شام بدي سي سلام علي دي بس هي دي شيء كنت انا ماشي داو مسا دیگه مکنه کنه داکتر سیب جد داستو میرد کن زمان او جدو این بر قدر میدو آخلی چرا همانی دی جون بچی بچی تو داکتر سیب جد داستو میرد کن جد داستو که پخبو پر بچی دا همانی دی جون بچی استاد داکتر سیب کچا دنه تاسو کو
زمانه مرته مخایه او دوای چې ضرورت مند په پیسو یې نه خرڅه کړه تر دې څه سره دې خو ډاکټر صاحب ما ته خلک منحوسه سپېره وایي اره بکواس کوي تر وګوري هیڅوک منحوسه سپېره نشته تا دا سړی خپل خپل نصیب دی ډاکټر صاحب مریضه څنګه ده الله ډېر ښه مرزه اوس خراب بدل کے مارا زمین خبردار چې دا هغه منوس نوم وانخلې ا که دلته راغلو نو قسم په خدای چې وشه زلاله ته سپېره ټول خلک تاته منحوس او سپېره وو ته ځان مړ کړه زلاله ته سپېره تسپیرے تا تا پدی دنیا کی دجون تیرو لو حس حس نشتا حس حس نشتا حس حس نشتا Thank you.
دي کور ته مړه زما کور مس پیرا کړه ته سپیره ته منوسه بھائی جان تاسو ما ته سپیرا وای او تاسو سپیرا وای ته هي سپیرا کسان سان مستو مخ نه ویل نه نو به اکسیډنٹ کړه او نه به نو کړته نجاتی مور او پلان ملینو هغه نه وی جانې نه جوړې کنا زمان حسین سار وخت به جان زما شکل لیدلو داسموایا داسموایا زنان ته منو سو سپیر نه نو بیا زما مامی ما ته سپیر ولی وای خبر نه منل زلانا تاسو دې مروز کناخه
سلانا دا ټول پخپلو کړو باندې پیمانه دي د تان معافي غواړي تو معاف کا بس دې لاندې راشه راځه بچو بچو راځه معلوم دکھ میں گناہ سے زارا کلا دکھ پر یہ دیم تو او کتا سے تو زتا سن دکھ پر بے گناہ ہے جواب والا مالا جواب آ گیا مالا جواب آ گیا مالا جواب آ گیا نا بچنا نن مگا ٹول تا تا تیر سری ستاد خبری جواب مانگا تالا تعالی نشو در کوله اے دادا مولا اولاد مثال سلو کده کنو نوی او داغی مور و پلار داغی مال یارا اخبال اولاد ببرش لکده کنو نو کئی لکده کنو نو کئی